السلام عليكم زي موسمان زخبل استخدت اليوم جدا تخبل كفيلة خيمة ما تاني مش لايك كي سبسكرايب كي ما سر عزيز جدا تخبل كفيلة خيمة تاسوس مانجا تاني لي سبسكرايب كل زر سبسكرايب كل زر تخبل كفيلة خيمة داس ما كفيلة قبيلة كهوشا بوتان دقا كليدي تسويني دقا دي بوتان ماركو روشي چالا بوت پاكاري ما تهو آيا اسو بيدر والي کما دا بوتان اسفا دلته ما خپل اسف ودروله ما تي څنګه وکړل دلته زمونږه قبيله کې اوم واشنګ ماشين ده دلته باندې کې خلک جامین دي او واچيون او با پکې پری دي سره پکې خلک ورا چي سره پکې پری دي دا دې زمونږه واشنګ ماشين دا دې زمونږه واشنګ ماشين دا کرے په دغه کې خلک جامین دي په دغه کې یو کې په دغه کې بار کې واچيو دا د زمونږه ځنګلي دلته ځنګل کې او عثمان چې ګرځي دا د زمونږه ځنګلي دي چې خو زم بنګ ولا سو ځنګلي او دلته زمونږه سونم د کلته ولا زړه ته وس خې مخ په لاسونه دلته زمونږه د سپایان او سونم ولا دي چې سپایان چې وته ورخي دي دا دې سونه دي سپایان او سونه دي زمونږه دلته سینه دا دي سونه یې سوینه دا دی اسونه زمونږه سم اسونه دی دلته د عثمان اسونه دی زمونږه